سلام لیکتخه خبرته خراغلاست نن یوانی یو اکشن بعد یو زور دریس و دونبیم المریس کال ده چنگاخ در ویشتمه چه 2012 لسم زیگ دیس کال ده جولای لطور لسم نیتی سر سمون خوری ویان روحولای شرط احمد زین د امریکا د متحده ایالاتونو ځانګړی استازی په افغانستان کې له 2014 کال وروسته د طالبانو د شتون په اړه خبرداری ورکوي. جیمز دابنز ټینګار کوي چې طالبان به له منځه ولاړ نه شي او نه به افغان حکومت ړنګ شي. دابنز ټینګار کړی که چیرې د افغانستان خلک په خپل هیواد کې د امریکایي ځواکونو د شتون غوښتونکي نه وي، واشنګټن به د سفر ټاکنه غوره کړي. په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت ویاند خبرداری ورکوي هغه طالبان چې سولې ته باور نه لري د دوی د لمنځه وړلو لپاره به مبارزه دوام ولري. د کابل او واشنگتن ترمنځ د اړیکو ترنګلتیا او د لفظي شخړو زیاتوالی په ظاهره د هیواد راتلونکي ترنګلې کړې. د دغو ترنګلتیاو په ترڅ کې هره ورځ د افغانستان د خطرناک راتلونکي لپاره خبرداری ورکول کیږي. د افغانستان لپاره د ګواښ په توګه د طالبانو پر ځای پاتې کیدل هغه نوی خبرداری دی چې د امریکا ځانګړي استازي د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره د مرکې په ترڅ کې څرګند کړی. پوځي کړنې د افغانستان د ستونزې حل لار نه ده. غواړم ووایم چې نه به طالبان په بشپړ ډول له منځه لاړ شي او نه به هم د افغانستان حکومت سقوط وکړي. په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت ویاند خبرداری ورکوي چې د افغانستان حکومت د هغو ډلو د له منځه وړلو لپاره چې پر سولې باور نه لري مبارزه کوي. با طالبانی که طرفدار صلح هستند ما آماده مذاکره هستیم، آماده صلح هستیم. با طالبانی که مخالف صلح هستند و همروزه مردمانی کشور، اطفال افغان، زنان افغان، مردان افغان به خاک خون میکشانند، ما با اونا به مبارزه خود ادامه خواهیم داد و تا زمانی که اونا را به صورت کامل شکست ندادیم تلاشای خود متوقف نخواهیم ساخت. په ښکاره ډول داسې ښکاري چې د افغانستان د راتلونکي لپاره د قطر دفتر د بدو پایلو په اړه د افغانستان د حکومت اندېښنه پر ځای وه. څرنګه چې د بهرنیو چارو وزارت ویاند خبرداری ورکوي تر هغې چې دغه دفتر د سفارت او یا هم د ترهګریزو چارو د ترسره کولو او د پیسو د راټولولو په موخه وي د افغانستان د حکومت لپاره به رسمیت ونه لري. از طریق دفتر خشونت تشویق نشه، از طریق دفتر برای فعالیت های تروریستی پول جمع نشه، این دفتر هویت کدام سفارت و یا نمایندگی یک دولت نداشته باشه و برای دولت افغانستان کدام اعتباری یا کدام هویت نخواهد داشت. خو لدی سره د امنیتی هوکړې د لاسلیک کولو څرنګوالی چې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو شتون ورسره تړاو لري تر اوسه ځنډیدلی. Let me clarify. The White House has said we're trying to negotiate. که چیرې د افغانستان خلک امریکا متحده ایالات په خپل ټول پام په 2014 کال کې افغانستان څخه د خپل سرتیرو وتلو یا سفر ټاکنه ته وکړي. د امریکا د ځنګړي استازي پیدا سره د قطر د دفتر تړل کېدل او د بهرنیو چارو وزارت لخوا د دغه اداره ډول هغه موضوع ده چې تر اوسه ګونګه پاتې ده. طالبان په قطر کې شتون لري خو دفتر یې تړل شوی. د بهرنیو چارو وزارت ویاند یو ځل بیا د خبرو مېسته د طالبانو د اړیستلو په برخه کې د پاکستان پر وړاندې ټینګار وکړ او له اسلام آباد څخه یې وغوښتل څو د دغې ډلې نور بندیان هم خوشې کړي. د ګوندونو د همکارۍ شورا له امریکا سره د امنیتي هوکړې لیک د تایید په موخه د لویې جرګې جوړېدل غیر قانوني بولیم. دغه شورا ټینګار کوي چې د حکومت په نندارېز لویې جرګې کې ګډون نه کوي او د دغې جرګې پریکړې نه مني. د دغه شورا غړي وایي چې حکومت په دې هڅه کې دی څو له امریکا سره د امنیتي هوکړې لیک د لاسلیک لپاره امتیاز ترلاسه کړي. د ولسمشریزې ماڼۍ ویاند له دې وړاندې له یک تلویزیون سره په تلیفوني اړیکه کې ټینګار کړی و چې له امریکا سره د امنیتي هوکړې د لاسلیک کولو په موخه به لویه جرګه جوړه شي. خو دلته له شلو څخه د زیاتو سیاسي ګوندونو او ائتلافونو استازي راغونډ شوي او ټینګار کوي چې د لویې جرګې جوړول ناقانونه دي او په دغه جرګه کې ګډون نه کوي. د دغې شورا یو شمېر غړي له امریکا سره د امنیتي هوکړې درلودل د هیواد په ګټه بولي خو د حکومت له امتیاز اخیستو هم وایي. تأخیر فقط به خاطر اینکه حکومت میخواد از امریکایی‌ها امتیاز بگیره تا اینکه بتانه کاندید مورد نظر خود اونا امریکایی‌ها پشتیبانی کاندید مورد نظر حکومت فعلی را داشته باشند و این یک کار درست نیست. له دې وړاندې افغان حکومت په قطر کې د طالبانو د دفتر د پرانیستو په غبرګون کې له امریکا سره د امنیتي هوکړې په اړه خبرې ځنډولې وې او امریکا هم له افغانستان څخه د خپلو ټولو سرتیرو د ویستو خبره کړې وه. خو آیا دغه ترنګلتیاوې د افغانستان په ګټه دي؟ نباید به خاطر عملکرد یک شخصی که
نو ماه دیگه بالاخره از قدرتش بیشتر نمانده، اونا گزینه صفر مطرح بسازن. مطرح ساختن گزینه صفر پیام بسیار بده است به ملت افغانستان و ای باعث تقویه مورال و روحیه دشمن مشترک ما میشه. د گوندونو او سیاسي تلفونو د همکارۍ د شورا غړي خبرداري ورکوي چې لوی جرګه د راتلونکو ولسمشیزه ټاکنو د لغوه کولو په موخه جوړیږي او د حکومت د هر ډول ناقانونه ګام پر وړاندې بغبرګون وښيي. از هر روز دې ممکنه کې بیشتر از کوم کې قانون تنظیم ته راوښه تر چوکاټ قانون و اعتراضات خود ادامه بدیم. قرار معلوم هدف اصلی حکومت از این اقدام تلاش برای ابطال انتخابات و تداوم غیر قانونی دوره کاری تیم حاکم می باشد. دی افغانستان دی سیاسی گوندونو او ائتلافونو شورا به دی هیواد اساسی قانون او لوی جرګی بنسټ ته په درناوی سره چې دی افغان ولس دی ارادی څرګندوی ده په داسې انتصابي لویو جرګو کې به ګډون ونه کړي او تصمیمونه به یې په ښکاره ډول داسې ښکاري چې کابل او واشنګټن د پرله پسې ناندریو په وهلو سره هڅه کوي څو په امنیتي هوکړه کې ډېره ګټه ترلاسه کړي، خو تر اوسه روښانه نه ده چې دغه هوکړه چې د کابل او واشنګټن د اړیکو د ترینګلي کېدو سرچینه بلل کېږي څه وخت به لاسلیک شي. د مادر تریسا نړیواله جایزه په دې وروستۍ کې افغان وګړي ډاکټر وحید ته ورکړل شوه. هغه کس چې د بالکان په حوزه کې د ملګرو ملتونو د سازمان لپاره کار کړی دی. دغه جایزه هغو مشرانو او شخصیتونو ته چې له مسلکي او علمي پلوه د سولې، ټولنیز عدالت، بشري حقونو او د بېوزلۍ د کموالي په برخه کې فعالیت کړی دی ورکول کېږي. زړه سوندو افغانانو په ډاګه کړی که چیرې د خدمت فرصت ومومي نه یوازې خپلو خلکو اند نړۍ له نورو ملتونو سره د سولې، ټولنیز عدالت او پرمختګ په برخه کې مرسته کوي. ډاکټر وحید چې د ملګرو ملتونو په استازولۍ یې د بالکان په سیمه او ختیځ اروپا کې کار کړی یو له هغو افغان وګړو دی چې په دې وروستیو کې د سولې، جوړجاړي، پرمختګ او ټولنیز عدالت په برخو کې نړیواله جایزه ترلاسه کړې. دغه جایزه چې د مادر تریسا په نوم نومول شوې د جون د میاشتې په 22مه نیټه په امریکا کې د میشتو البانیایي کډوالو د یو نړیوال سازمان لخوا د چکچکو په وهلو او البانیایي الاصلو امریکانو له هڅونو سره ډاکټر وحیدالله ته وسپارل شوه. زه ډېر خوښ یم چې د دغې غونډې غړی یم. تر ټولو وړاندې غواړم د البانیا له ولسمشر ښاغلي کیپی او د هغه هیواد د مشرتابه له پلاوي څخه چې زه یې د دغې سترې جایزې وړ وبللم مننه کوم. د مادر تریسا جایزه د البانیا او کوسوو د ملتونو د یوځای والي، سولې او ټیکاو لپاره ده. ډاکټر وحید وایي چې د ملګرو ملتونو په استازولۍ یې د سولې د ټینګښت، جوړجاړي، پرمختګ او ټولنیز عدالت په برخو کې خدمتونه ترسره کړي او له دې سربیره د بالکان او ختیځ اروپا د ټولنیز او اقتصادي ودې د پرمختګ په برخه کې طرحې جوړې کړي. ډاکټر وحید له یک تلویزیون سره په تلیفوني اړیکه کې ویلي چې له مادر تریسا سره چې د بشري خدمتونو په برخه کې له نوموورو مشرانو بلل کېږي د کار کولو ویاړ لري. اینا تا سالهای 1997 زنده بودن و مولیبنار که منطقه بالکان بودن و منطقه بالکان و اروپای شرقی که برای میشه به نمایندگی از سازمان ملل متحد معمولیت داشتم، بسیار توجه داشتن در سایر در کنار سایر نقاط جهان و از سال 1995 تا 1997 و چند بار افتخار ملاقات با ایشان داشتیم. نوموړی سره له دې چې په رسمي ډول ملګرو ملتونو ته کار کوي زیاتوي چې په 2001 کال کې د بن د هوکړې په جوړولو کې مهمه ونډه درلوده او له ملګرو ملتونو سره په همغږیتوب د افغانستان د ستونزو د هواري په موخه د نوو طرحو د برابرولو په برخه کې هڅو ته دوام ورکړی. د افغانستان صلح آرامش د افغانستان له طرحې جدید صلح دارم یو برنامه راه حل و فصل جامع تصویر شده از جانب سازمان ملل متحد برای رسیدن و نایل به اتخال جامعه معزله افغانی که او دارای چندین مرحله می باشه نمیتی اکتر ها وجود داره و مده ای ارتباط شرزیت با جوانب زی دخل افغانی منطقهی و اینجوری سر مصروف تا بتنیم که یک روز سر آرامش در کشور و زادگاه مادری خود مادر عزیز ما افغانستان هم زیاده کنیم. د یادونه وړ ده چې د مادر تریسا جایزه له دې وړاندې د نړۍ نوموورو څیرو او مشرانو لکه د سویلي افریقا مشر نیلسن منډیلا،
د هند په خوانی مشر راجیف ګاندی د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د سازمان کمشنر میرمن بوګاتا کی او د فرانسې د بهرنوی چارو په خوانی وزیر برنارد کوشنر ته ورکړل شوی. په هیواد کې یو شمیر خصوصي روزنیز بنسټونه له رسمي جواز پرته کار کوي او د بشري حقونو خپلواک کمیسیون او یو شمیر سناتوران پر سهرګل د تاوتریخوالي د لاملونو د خوشي کېدو په اړه د ستر محکمې پر پریکړې نیوکه کړې. بیا هم له یک څخه خبر ته خراولاست. په تیرو شپږو میاشتو کې د سوداګرو 250 بار وړونکي موټر د دولت د وسلوالو مخالفین له لورې سوځول شوي دي. د سوداګرۍ خونې مشر چې د ولسي جرګې ګډ کمیسیون ته بلل شوی و زیاتوي په دې موده کې په لسګونه موټر چلوونکي او مسافر له منځه تللي دي. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر غړي ټینګار کوي تر هغه مهاله چې د ملي دفاع او کورنیو چارو وزیران او د څارګر ملي ادارې مشر جرګې ته ورنه بلل شي د سوداګرو ستونزې به په دې برخه کې پر ځای پاتې شي. لسګونه سوداګر چې موټر یې د کابل هرات او کابل کندهار د لویې لارې په اوږدو کې د دولت د وسلوالو مخالفینو لخوا سوځول شوي ولسي جرګې ته راغلي څو ستونزې حل شي. لاس یې موږ په ګریوان کې دی، موټروانان هم ورک دي، موټروانان هم مړه دي، مال خو هم تللی دی. که داسې وایي ګوره دی موږ موټر تاسو واخلئ، په نیمایي برخه یې واخلئ. و دهها چیره دیدیم سربازای محافظت عمره که خودشان میگن ما مرمی نداریم که فایر کنیم، ما همین مرمی داریم که حفاظت جان خود کنیم. د سوداګرۍ او رغو خونوي چې د تیرو شپږو میاشتو په ترڅ کې د هیواد د لویو لارو په اوږدو کې د سوداګرو 250 بار وړونکي موټر د دولت د وسلوالو مخالفینو لخوا سوځول شوي. بیشتر از این حمله هایی که شده، بیشتر از این موترهایی که در گرفته در 20 متری تا 50 متری پوسته های امنیتی بوده. خود پوسته های امنیتی چی وزارت داخله چی وزارت دفاع شاهد از این بوده که یک موتر استاد دادمش توقف دادمش در سر سرک او آتش زدمشه مالش تخلیه میشه. د ولسی جرگه زین غلی دی کورن و چارو وزارت دامه ساتن پر موینیت پنده دی سوداگرو دی توک و دی لیگ دامنیت دی نتینگه ولو لعمل نیوکه کوی. مقصر این مردم ما هستیم، مؤلفه حکومت داری تامین امنیت است. در کجا تامین امنیت کرده؟ دریوری که به خاطر امید روزگار مردمش یا فامیلش میره قندار یا یک ولایت دیگه، او دستگیر میشه با موترش میسوزانه. ما و شما از این ملت هستیم که حضور کرده بودیم رای گرفتیم که به خاطر که دفاع به خاطر امی عقل و حقوق مردم ما و شماست. امروز دفاع که چی خیانت کردار استیم و کلای ملت که در مقابل مردم افغانستان. ما پیشنهاد میکنم که قطعه شهرها باید به شکل دائمی پوسته خود افراز کنه، به شکل سیار، به شکل گزمای سیار باید همیشه باشه که نتایج خوبی گزمای سیار داده. خود کورن و چار وزارت دامه ساتن امرستیل دلوی لارو دامنیت دیتنگه ولو چاری دینور دولتی دارو دنده بولی. ما با هیچ کس مشکل نداریم، هر ارگان که مسئولیت تامین امنیت داره او باید امنیت خود به مردم خود فراهم کنه. شما در جریان هستین که اردو و بالاخره بخشای مختلف نظم عامه اونا مسئولیت تامین امنیت شهر است. هم د سوداګر و سوداګری ستو کړي چې د پولیسو له ملتیا پرته پر خطرناک لوی لارو لیږدول کیږي. ویل کیږي چې د دغو موټرو خاوندان طالبانو ته پیسې ورکوي څو کوم ګواښ ورته رامنځته نه کړي. دا لومړی ځل نه دی چې د ولسي جرګې ګډ کمیسیون د دغې ستونزې د حل لپاره غونډه جوړوي، بلکې دا څلورمه غونډه ده چې له کومې پایلې پرته پای ته رسیږي. په هیواد کې یو شمیر خصوصي روزنیز بنسټونه له رسمي جواز پرته کار کوي. د لوړو زده کړو وزارت چارواکي په هیواد کې دغو بنسټونو کړنې د اندېښنې وړ بولي او وایي چې دغه بنسټونه له ګاونډیو هیوادونو رهبري او ملاتړی کوي. د لوړو زده کړو وزارت چارواکي په پلازمینه کابل او یو شمیر ولایتونو کې د لوړو زده کړو د یو شمیر خصوصي مؤسسو له ناقانونه کړنو اندېښنه څرګندوي او زیاتوي چې په هیواد کې له لسو زیاتې د لوړو زده کړو خصوصي مؤسسې د رسمي اجازت پاڼې له درلودو پرته فعالیت کوي. نهاد به نام ابن سینا در ولایت ننګرهار که عملا فعالیتش جریان داره و دو روز قبل با مسئولین محترم ولایت هم از نزدیک صحبت کردیم و در اونجا رفتیم نگرانی های خود با اونا شریک کردیم. این غیر قانونی است در ولایت ننګرهار. بینوا در ولایت قندهار عملا اشتهارات و تبلیغات داره در رشته های انجینری، حقوق علوم سیاسی و رشته های دیگر. فعالیتشان غیر قانونی است.
اگر اینا مسدود نشوند ما را به این شک می اندازند که حتما یک توطئه سازمان یافته وجود داره که از کشور همسایگی ما که یکی را پشت سر هم به داخل کشور بیارن و این میتونه به تدریج به اصطلاح ساختارها و نظامی هم که ما داریم ایره خدای نخواسته از درون با چالش روبرو کنه. همینطور آریانا در ولایت کابل که در مقابل سیلوی مرکزی به فعالیت آغاز کرده. بنابراین اینا از نظر وزارت تحصیلات عالی و طبق فیصله شورای رهبری وزارت تحصیلات عالی فعالیتاشون غیر قانونی است. لدی سره چې په کندهار او ننګرهار ولایتونو کې د بینوا او ابن سینا د لوړو زده کړو د مؤسسو د چارواکو د نظر په ترلاسه کولو بریالي نه شو، خو په کابل ښار کې د آریانا په نوم د لوړو زده کړو د خصوصي مؤسسې چارواکي بیا د دغو تورونو په ردولو سره وایي چې هر ډول اسناد او قانوني اجازت پاڼه لري. اگر ما مجوز قانونی برای یک ماه و یک سال داشتیم، پس اینقدر مسئله که اینا برای ما روان کردن ته جدایل خود چرا به سرنوشت از اینا بازی کردن؟ اگر ما مجوز قانونی داشتن نداشتیم، در اینجا چی هست که به طور سال ما رو اینا آمدن ارزیابی کردن؟ شما میبینین پانتون آرانا شبه کابل خوب است، قناعت بخش است، خوب است، قناعت بخش است، خوب است. ای اگر امسال ارزیابی شده پا هم ده حل کې ولسی جرګه او شمیر غړي هم د قانون خوونیزو مرکزونو په تړلو ټینګار کوي. یک پانتونه هستم که از طرف بعض کشورها در افغانستان ایجاد شده که عموما به اساس تفاهم نامه است و دیگه بعض پانتونه هم هستن که حتی در مجموع هیچ جواز ندارن. اوس محل د پلازمینه کابل او نورو ولایتونو د لوړو زده کړو په خصوصي مؤسسو کې لشپیتو زرو زیات زده کړیالان د علومو په زده کړې بوخت دي. له دې سره ویل کېږي که چیرې دغه ادارې په سمه توګه کار ونه کړي او یا هم له ناقانونه کړنو څخه یې مخه ونه نیول شي، د نوي افغان نسل پر وړاندې به نوې امنیتي او ټولنیزې ستونزې جوړې کړي. په کابل ښار کې د روژې په مبارکه میاشت کې د سوالګرو زیاتوالی د خلکو اندېښنې راپارولې دي. د روژه ماتي پر مهال سوالګر چې ډېری بهرنیان دي په ډلیز ډول د هر جومات پر وړاندې راغونډېږي او د خلکو د ځورونې لامل کېږي. کابل ښاریان له دولت څخه غواړي څو ژر تر ژره دغه ستونزه هواره کړي. دلته د ډوډۍ ویشل خو سوالګر د ښار په بېلابېلو برخو کې سرګردان دي. د روژې د مبارکې میاشتې په پیل سره کابل ښاروالۍ د ملي سوداګرو په مرسته دلته د خوړو د ویشلو پروګرام پیل کړی. هر ماښام 500 کسانو باندې دلته پخه شوي خوړه ویشل کېږي. هزاران نفر در اینجا مردم فقیر و مستمند از طرف شام میایند، بعد از اینکه نماز شام ادا کردن البته قبل از او برشان آب و خرما و ایگپا توزیع میشه که افطار میکنن، بعد از نماز شام برشان غذا توزیع میشه. در اینجا کار نیک است به خاطر از اینکه دیگه مردم بیچاره است، کار غریبی نیست، بیکاری است، یکی و دوم دیگه یک کار خیر است. هر کی تجاری از مثلا کمک میکنه، همچی کاری را میکنه، خیلی ثواب میبره. لدیل ښه خو خلک د سوالګرو په تیره بیا لګاونډوي هی ودونو څخه د راغلو سوالګرو لزیات ولی سر ټکوي. دوی وایي چې بهرنی سوالګر هر مخم ډلې ډلې د جمعتون د دروازو په مخه کې راټولېږي او خلک زوروي. ایتو مجزای اومده که بسیار مزاحمت که یک دوست ما شما رو میبینه شالا که یک رد میگیره یک دیره میته نیش دو قول نداره دیگه شواله در جان دیگه شواله در جان دیگه شواله بیخی مزایمت کده به مردم. این همی گدایگره که خارجی هستن، هر جایی که آمدن مگرم این همی مردم های خود ما را اذیت کردن، پایشان غلطیدن، پیسه به زور میگیرن. خو یو شمیر دغه سوالګر لکم ری تختی او خبری نکوی، خو یو شمیر نور بیا وایی چه بی وزلی دغه کارتالی استلی. یک برینجی روغنه هیچ چیز خدا نداره. برنج روغه خوراکی پوشاکی بچه های ما اینجا درس میخوانه، خودی ما مهاجر بودیم به ایران، 20 سال از ایران آمدیم، باز اینجا زیر خیمه هستیم. په هیواد کې د بهرنیو هیوادونو د سوالګرو شتون یوه ټولنیزه ستونزه بلل کېږي، ځکه چې له دې وړاندې امنیتي ادارو خبرداری ورکړی و چې یو شمیر دغه سوالګر مسلکي دي او یو شمیر نور یې په احتمالي ډول استخباراتي کارونه ترسره کوي. د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون او یو شمیر سناتوران پر سهرګل د تاوتریخوالي د لاملینو د خوشی کېدو په اړه د سترې محکمې پر پریکړې په نیوکې سره اندېښنه څرګندوي او وایي چې د سترې محکمې پریکړه د دې لامل کېږي څو د دغه څېر پېښو لاملین په لا زیات جرأت سره دغه کړنې ترسره کړي. په همدې حال کې د افغانستان د سترې محکمې چارواکي د سهرګل د ځورونې د لاملینو په اړه
پریکړه ورسته نه ده بللې او وایي چې د سحرګل حق نه تلف کیږي. د کابل استیناف محکمه په دې ورسته یو کې د سحرګل د دوسیه د چیړلو په دویم پړاو کې د سحرګل د شکنجه عاملین په یو نیم کال زندان باندې په مجازاتو محکوم کړل. خو دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې ابتدایي محکمه او د استیناف محکمه لومړی غونډې د سحرګل خواخې خسار او د سحرګل د میړه خور چې د نوموړي د شکنجه عاملین بلل شوي وو هر یو په لس کاله زندان محکوم کړي وو. خو له دې سره داسې رپورټونه شته چې د سحرګل د شکنجه عاملین له زندان څخه خوشي شوي دي. دغه پریکړه د بشری حقونو د خپلواک کمیسیون او مشرانو جرګې له جدي غبرګون سره مخ شوي. د بشری حقونو خپلواک کمیسیون د دغه پریکړې نیول په هیواد کې د عدلي او قضایي ادارو د کمزورتیا لامل بولي او د میرمنو پر وړاندې د تاوتریخوالي د قضیو د څیړلو په برخه کې د عدالت غوښتنه کوي. بعد از اینکه جزا تعیین میشه دوباره تقلیل پیدا میکنه و عاملین قضیه رها میشن، در واقع عاملین جرم و جنایت علیه زنا را دلیر میسازه و از جانب هم چون قضیه فراتر از افغانستان انعکاس یافته، مسئله حیثیت آبروی ملی ما هم مطرح است که نباید با هم چون قضایا برخورد سطحی صورت بگیره. مثل سحرگل صدها دوسیه است که او فعلا به یاد فراموشی گذاشته شده و اونا را هیچ کس نیست که ورق قضا را بالا بکنه. ما امیدوار هستم که امروز جامعه مدنی، حقوق بشر، وزارت امور زن و فعالین حقوق زن که همیشه سر و صدا میکنن و اینا امروز ای صدا را بلند بکنن و خانم مظلوم و خانمی که مورد ظلم و شکنجه قرار گرفته او را تنها نگذارن. خب محکمه چارواکی وایي چې د سحرګل دوسیه تر اوسه په استیناف محکمه کې ده او په اړوند وروستۍ پریکړه نه ده شوې. پایان کار نیست. تا به حال قضیه به دست عدالت و دست قضای تا وقتی که حکم نهایی صادر بشه و مطمئن به این باشن که قضای عادل افغانستان هیچ گاهی حق مظلوم در اون جزایی نخواهد شد و در راه بازستانی حقوق مردم و رفع ظلم از اشخاص به اشخاص دیگری هم ظلم مستقیمی روا نخواهد. عطایی د سحرګل پر وړاندې د تاوتریخوالي د عاملینو د خوشي کولو په برخه کې پریکړه د لوی سارنوالۍ او د کورنیو چارو وزارت دنده بولي. خو لوی سارنوالۍ په دې اړوند معلوماتو له ورکولو ډډه کوي. میرمن سحرګل چې د 1390 مریز کال د غبرګولې په میاشت کې د بغلان په ولایت کې د میړه د کورنۍ لخوا له څو میاشتو شکنجه وروسته د پولیسو لخوا له تعقبۍ څخه راویستل شوه، هغه مهال په څیره کې د شکنجې او ژورو ټپونو تر لږ ځنډ وروسته به نړۍ 5 بجو ته دوام ورکړو، خو تر هغه وړاندې د څو مهم خبرونو لنډیز. په مصر کې څارنوالي ویلي چې د هغه هیواد د لرې کړی شوي ولسمشر محمد مرسي پر ضد شکایتونه څیړي. د بادغیس ولایت مرکز قلعه نو ته د ترکمنستان د بریښنا د لیږد کار پیل شو. او د چین په شمال لویدیز کې د سیلابونو د بهیدو له امله 200 تن خپل ژوند له لاسه ورکړی. د مصر څارنوالي ویلي چې د هغه هیواد لرې کړی شوی ولسمشر محمد مرسي پر ضد شکایتونه څیړي. په دغو شکایتونو کې د جاسوسۍ، مرګونې تاوتریخوالي، پارول او اقتصادي ماتې موارد شامل دي. د مصر څارنوالۍ پرون د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویل چې د مرسي پر ضد شکایتونو کې د اتو اسلام پالو لکه د اخوان المسلمین د مشر محمد بدی او نورو کسانو چې نمونه یې نه دي اخیستل شوي نمونه هم شته. دا په داسې حال کې چې امریکا او آلمان د مرسي د ډېر ژر خوشې کېدو غوښتنه کړې ده. په مصر کې د لاریونونو پر دوام د هغه هیواد پوځ په سویس کانال کې ټینګ امنیتي تدابیر نیولي. جنرال محمد دید چې د سویس کانال د امنیتي تدابیرو د نیولو چارې پر غاړه لري ویلي چې دغه کانال ته د هر ډول ګواښ د مخنیوي په موخه یې ډېر امنیتي تدابیر نیولي. نوموړي خبرداری ورکړی چې د سویس کانال چې د مصر په لویدیځ کې دی له ګاونډیو هیوادونو سره د هغه هیواد د نفتو د لیږد یوازنۍ لار بلل کیږي او په دغه کانال کې د لاریونونو د زیاتوالي د دوام په صورت کې به دغه مرکز د سوداګرو پر مخ وتړل شي او د مصر اقتصاد ته به لوی زیان واوړي. موږ له امنیتي چارواکو سره د دغه کانال لپاره د زیاتو امنیتي تدابیرو د نیولو لپاره خبرې کړې
او د دغه کانال د خامنیت ساتلو لپاره مو له نویو تجهیزاتو کار اخیستی. دا په داسې حال کې ده چې د پوځ لخوا له واک څخه د محمد مورسی له لرې کېدو او د اخوان المسلمین د ګوند د غړو له نیول کېدو وروسته د نوموړي پلویانو د مصر په بېلابېلو ښارونو کې پراخ لاریونونه کړي او واک ته یې د محمد مورسی د رسېدو غوښتنه کړې. بل پلو امریکا او المان هم د مصر له پوځ څخه غوښتي څو حکومتي چارواکي ډېر ژر خوشي کړي او خپل سر سیاسي نیونې پای ته ورسوي. د بادغیس ولایت مرکز قلعه نو ته د ترکمنستان د برېښنا د لیږد کار پیل شو. د بادغیس ولایت چارواکي وایي چې د دغې پروژې کار تر راتلونکو 15 میاشتو دوام مومي او په بشپړېدو سره دغه ښار د برېښنا له انرژۍ څخه برخمن کیږي. د دوی په وینا پر دغې پروژې څه باندې 4 بلیونه ډالره لګښت راغلی دی. سه بخش عبارت از خط انتقال 110 کیلوولت است که از کشور ترکمنستان الی مرکز ولایت بادغیس به طول 53 کیلومتر سروی گردیده تا اندازه یک مقدار سروی از باقی مانده. تمدید لین 120 کیلوولت با آغاز یا نصب پایه را شاهدش هستیم که امیدوار هستم اونطوری که نماینده شرکت به ما گفتند خلال 4 ماه کل شبکه داخل شهر کارش نهایی شود. د چین په شمال لویدیځ کې د سیلابونو د بهیدو له امله 200 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی او څه باندې 300 زره کورنیو خپلې مېنې پریښي دي. د چین د هوا پیژندنې ادارې په هغه هیواد کې بیړنۍ حالت اعلان کړی دی. بل پلو په دغو سیمو کې د الوتکو الوتنې او د ریل ګاډو تګ راتګ هم ځنډېدلی دی. په دغو سیلابونو کې چې له تېرې یوې اونۍ راهیسې د چین په ختیځو برخو کې بهیږي تر اوسه سلګونه کسان وژل شوي او له سلو زیات تري تم دي. له تاسو ور خپل ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننه سره دا لیک څخه خبر له ملتیا څخه مننه کوم. خاص او بریالی.